Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Zayam Bakht Zaman Yousafzay. Taso da Rawano Charo program Hindaara. Da Bakht Pakistan Television Peshawar Center na neekh pani ghoori. Kadarmano katun ko nan munga yozali biya tabiya kadi da chida Afghanistan pa taza suratihal nazar wachau. Aw da ghi wajda da chi munga ukatal chi teru razo ki Afghanistan ki da se der waqiyat makhitara ghili di. چې دغه نیخ پنیغ اثر نه صرف په پاکستان بلکې خصوصا چې مونږه د خیبر پختونخوا خبره وکړو په دې باندې دغه اثر پرې وته دی هغه کې کومګه وګورو نو ځنی داسې د تحریک طالبان پاکستان یا د داعش سره چې د کنیکشن زو یا تړونو هغه کسان چې دی غمړ شوی دی دغه اثر په دې ټول امن امان باندې سره پرې وته دی پدې خبره کو د افغانستان چې کوم سنټرل بانک ته دغه د سپریم کونسل یو ممبر دا لیکلی دی یو آرټیکل لیکلی دی الجزیرا کې وغه دا ویلی دی چې ډیر زر دا ممکن دا دا ير دا د خطر دا د اندېخنه دا چې افغانستان کې د معاشي افغانستان کې به معاشي بحران پیدا شي او دا غوښتنه کړی دا چې امریکا دی د افغانستان چې کوم 9.1 بلین ډالر رقم چې کوم فریز شوی دی هغه دی ان فریز کی هغه دی اجازه ورکړي د استعمالولو چې دغه معاشي بحران پیدا نشي په دغه حواله به هم موږ خبره کوو د سره سره دغه خوختنی یو ځلی بیا مخې ته راغلی دی چې د دنیا چې کوم نور ملکونه دی هغه د افغانستان کې چې کوم د طالبان حکومت ته هغه تسلیم کی خود اغه ملکونو د طرف نه دا د ریز مخه ترازی چې د طالبانو چې کوم دغه رویه د اوسوس یو ریپورت د یونایټیډ نیشنز راغله د چې سلو نه زیات داسې کسان افغانان چې اغه به د نور ملکونو ادارو سره کار کوي یا په افغانستان کې د حکومت د تیر حکومت د اشرف غنی د حکومت یې سو اغه وجلې شوې دي دغه سید صحافیانو په حواله هم خبرونه راځي چې ځنی صحافیان ورک شوی دي ځنی وجلې شوی دي ځنی ټارچر شوی دي او بیا موږ ګورو چې پاکستان کې هم په 13 ورځو کې په خبر کې دغه سی واقعیت شو چې د عیسائی برادرۍ سره تعلق لرونکي سکسان پنه کړې شو لاهور کې انارکلې کې هم داسې یو 14 نو شو دغه سی کوټه کې ځنی واقعیت شو نو ځنی پوهان دا وای د امن امان حواله سره چې کوم پوهان دي کوم نظر لري غي دا وای چې افغانستان کې سکیږي ظاهر ده چې دغه پسنا ستوګه په پاکستان اثر یې موږ په دې خبره کوو بیا وګورو چې د افغانستان بیا ودانۍ کې پرمختګ کې د پاکستان همیشه چې کوم کردار پاتې شوی دی په غي خبره کوو زمونږ د نننۍ غونډه چې کوم ملمانه دي پروفیسر ډاکټر زاهد انور صاحب دی ډین دی د فیکلټی اف سوشل ساينسز په خبر یونیورسيټي د پولیټیکل ساينس ډپارټمنټ سره دی تعلق ته او دی هم د سیمې په دي حالات باندې جوړ نظر لري سر تاسو ته ستړي مشوي په خیر اخلي چې موږ دوی ملما د خیبر پختونخوا سینیئر صحافي تجزیه کار او دی هم وخت په وخت په دغه موضوعاتو باندې لیکل هم کوي د دی تجزیه هم تاسو لري لحاظ لري سپ تاسو ته ستړي مشوي په خیر اخلي چې سر تاسو نه به خبرو کو چون کې تاسو په دې سیمه باندې او د سیمه په حالاتو باندې همیشه تاسو تجزیه چې کمی غ ډیر زیاتې غټوري هم وی معلومات هم پکې ډیر وی افغانستان چې کوم موجوده صورتحال د دا وخت هم غو قتل چې تیر کال 15 اگست باندې چې کومه تبدیلی راغله با ډیر زیات د خلکو تم هم وی توقعات هم وی ير هم وی اندېخنې هم وی خو طالبانو دا ویلی چې رم بګورو چې وخت سره سره به مونږه انټرنیشنل ریکګنیشن طرف ته هم زو او زمون په بار کې چې کوم دا مس کنسپشن د دا به ختميږي څومره هدا پوری دی کامیاب شوی دی په هغه دا وکی ستاسو ډیر مننه ده خاص کر د پی ټی وی چې مالې دا مو کرا کړه چې په دې موضوع باندې خبرې وکم د افغانستان حالات واقعي چې موږ وګورو نو 13 کالو داسې خراب وو هلته بدامنی وه سیاسي استحکام نو د نیټو اپواجو خو بیا هم چې دی نو هلته پولیټیکل سټیبلټي سیاسي استحکام نو دې حوالې سره که موږ وګورو نو د یو ښه ډیولپمنټ دا شوی دی چې افغانستان کې اوس داسې صورت حال دی چې ټول افغانستان د یو حکومت لاندې دی که موږ وګورو نو پولیټیکل سینس کې چې ډیفیکټو ګورمنټ څه ته وایو نو هغه د طالبانو هلته قائم دی نو دا ډېر یو ښه ډیولپمنټ دی چې د طالبانو حکومت دی بیرونی افواج نشته د هغې نه باوجود هلته حکومت شته اوس دا ده چې ګوډ ګورننس بیډ ګورننس دا په خپل ځای دی خو چونکې موږ که وګورو نو یو کال لانرې شوی ډېر کم وخت شوی دی وخت تېرېدو سره سره کېدی شي دا حکومت نور هم مستحکم شي او د کې چرینو یو خبر بدلون راشي دوه خبرو ذهن کې ساتل پکار دي یو دا
چې کیدی شي چې دیتا انټرنیشنل ریکګنیشن ملاو شي چاغه تر ډی جور ریکګنیشن وی کاغه گورنمنت راغه هغه دیتا ملاو شو نو کیدی شي چې دی نورم مستحکم شي او دایو کومه ګیله چې کیږي چې د انساني حقوقو پامالی کیږي نو دا نه د پکار او د طالبانو حکومت له دا بھرپور کوشش پکار دی چې انسانی حقوق پامالی نه کیږي دی چې کوم وعده کړی و راغلی و چې دلته به انسانی حقوق نه پامال کیږي عامه معافی ورکړی و نو چې پاغه باندې هغه انګریزی کې چې وته لیټر ان سپیریټ وی چې پاغه باندې داسې عمل وشي نو دې سره به یو فایده دا وشي چې دې ته به ریکګنیشن ملاوېدو کې اسانی شي دویمه خبره دا ده چې موږ که وګورو نو دا دهشتګردي په دې ټوله سیمه کې خوره ده که پاکستان دی که افغانستان دی خو د دې هغه مرکز او محور چې و به افغانستان دی نو کوشش دا پکار دی چې د طالبانو حکومت چې کوم دی د دې مدد وکړي شي ریکګنیشن ورسره ملو شي او د دې دا مسلې چې کوم دی نو دا حل کړي شي نو دلته به دهشتګردي خود به خود کمې پکې راشي تاسو څنګه اوس ذکر وکړو چې د هغې $9 بلین چې کوم دی دا چې که ریلیز شي نو هلته چې کوم انساني المیه ده هلته چې کوم مشکلات دي د هغې مشکلاتو کمو هغې کې کمې راوستلو کې به دا ډېر مدد وکړي جی لحاظ علي صاحب یو خو لکه ډاکټر صاحب دا خبره وکړه چې وخت هغې ته ملاوېدل پکار دي که نه نور څومره وخت پکار دی یو دا خبره په دې تاسو رڼا لږ واچوئ بل هغې د عام معافۍ اعلان کړی خو هغې نه باوجود موږ ګورو لکه څنګه چې د یونایټډ نیشنز دا رپورټ راغلی دی چې 100 نه زیات کسان وژلې شوي دي صحافیانو ته هم خطرې رامخې ته شوي دي بل هغه خلک چې په تیر حکومت کې د سرکاري ادارو حصه وه هغې ته هم خطرې دي دا څنګه عامه معافي ده او څومره وخت نور په کار چې دا تاثر بدل شي ډېره زیاته مهرباني تاسو وختي چې کوم د افغان طالبانو د وخت ویلو زما دی وایي چې موږ دا پروګرام کوو تقریبا 2.5 میاشتې د هغوی د حکومت د استحکام یعنې دوام لري چې هغوی 2.5 میاشتې 15 اگست نه تر اوسه پورې 2.5 میاشتې د حکومتونو چلولو لپاره ډېر وخت دیم نه خو ډېر وخت هم دی ستا خدو خال ښکاره کېدل پکار دي چې ته څه سټریټجي ډیولپ کړې یو موږ ډېر عام د دې $9 اربو خبره کوو نو لومبې خو د دې وضاحت پکار دی چې دا $9 اربو وی چرته دا هغه پیسې دي چې افغانستان ته امریکې او د نړۍ مختلفو ملکونو د امداد په توګه د ورکولو وعده کړی وه یعنې دا د افغانستان هغه پیسې نه دي چې دوی د خپل جی ډی پی نه ډیولپ کړي دي بلکې دا هغه پیسې دي چې کوم د هغوی دوی سره د ورکولو وعده کړی وه پازیټیو چې کوم ډیولپمنټ شوی دی یو دا دی چې افغانستان په لومبي ځل بلکې د کوم چې افغان هغوی حکومت ته هغوی دا دعوه کړي چې موږ $1 ارب برآمدات کړي دي دا یو په دې وخت کې هغوی دا وکړل چې موږ $1 ارب برآمدات کړي دي دویم سیز چې کوم دی دا د انساني چې کوم د وژنې یا د ټارګټ کلینګ رالی د بده مرغه افغانستان کې د امنیت حالات چیرې هم ښه نه دي پاتې شوي او که موږ وګورو نو چې کله دلته کوئلیشن فورسز یعنې هغه د امریکې په نگرانۍ کې نور چې کوم مغربي فوجونه موجود وو هغې فوجونو په نتیجه کې د ټولو نه زیات د هغوی په معنا کې د ترهګرو نه زیات عام خلک وژلي شوي دي یعنې هغې شمېره ډېره زیاته ده دې وخت کې د افغان طالبانو ته دا سوال پورته کړی شوی او هغوی نه دا ویلی شوي چې ستاسو په دغه کې د متحده قومونو دا رپورټ حواله یې ورکړې وه هغوی ته وویللی چې موږ ډېر په معذرت سره وایو نمبر ون غټه خبره داده چې په افغانستان کې د افغان طالب یو هغوی کلیر وګرځو چې دا بیس لیست دوی موږ ویلي چې دلته د خلکو دښمنۍ دي په تیرو وختونو کې دې فوجانو دې اهلکارانو د انتظامی امور په حیثیت د خلکو له سره زیاتې نه کړې بي نو هغې بدل کړي شي چا اغېستې وي خو هغوی ویلي چې د دې موږ هم تحقیقات کوو افغانستان کې دې وخت کې ټول نه لویه مسله چې کوم دغه د معیشت ته هلته د روزګار د ذرایع ده هلته چې کوم دی دې وخت کې د سرکار د مشینرۍ د پایې د چلولو ده هلته د سرکار سره اهلکار نشته هلته یوازې طالب چې کوم دی هغه ډاکټر نه دی هغه انجینیر نه دی هغه په دفتر کې د کار کولو یو بینکر نه دی هغه د یو بل دفتر سنبالول وال نه دی د دې وجې نه هغه خلک د 15 نواله تر تقریبا د 1.5 اگست پورې دلته د امرګي چې کوم دی چې تقریبا سکم 15 لک خلک چې کوم دی د نړۍ مختلفو ملکونو ته د افغانستان نه تدي نو غټه خبردار چې دی وخت په افغانستان کې د هیومن ریسورسز یعنی د انساني وسیلو چې کومه ایشو ده هغه وي ډاکټر صاحب دغه تاثر ختمول لا یا خکول د پاره 13 ورځې کې دا سی وشو چې د طالبانو چې کوم حکومت ته غي چې کوم واکداران دي غي د سیول سوسایټي چې کوم نمائندګان دي غي سره خبرې ترې وکړي چې خپل منس کې د یو اعتماد سازي وکړي دا رپورت راځي چې هغه
ډیر هدا پورې کامیاب نشو. بل طالبانو کې دن هم مختلف ډلې دي، دغه ډلې چې کوم سوچ ته او د خپل منځي چې کوم اختلافات دي سګنی څومره هدا پورې خند دي چې د حکومت مخ په وړاندې پرمختګ وکړي. دا تاسو دواړه پوینټ چې ډیر زیات اهم دي. یو لحاظ سره کومو ګورو نو د طالبانو حکومت چې کوم دی هغه اوس هلته ډیر مستحکم شوی دی، حالانکه کم ټایم شوی دی. او دا اختلاف چې دی هغه خو هر ځای کې انساني سوسایټي چې انساني ادارې چې هلته کې دایي حکومتونه دغه اندرونی اختلافات کوم دغه نه باوجود چې ګورو نو ورال په غټو پالیسو باندې دا تاسو سره خبر جاری ساتي. خو لکه عام تاثر دا نه دی کوم چې خبر تاسو کوي چې لکه دمره مستحکم نه دی. دا تاثر پورې تاثر خو ډیفرنٹ کې دی شي. یو قسم جرنل اوس عام وي نو دا کم ریسرچ شوی دا خو جرنل مونږ خپل ویو پوینټ ورکو نو هغه ویو پوینټ سره زما چې کوم مطالعه ده د هغه پرانا کې زما چې کوم ابزرویشن دی پیښور کې ناسیو د یونیورسټي کې چې افغان طلبا کم دي طالبان سټوډنټس کم دي نو هغه سره چې مونږ کوم انټریکشن کیږي د هغه په نتیجه کې طالبان کمپیریټیولی دونه مستحکم دي چې ټول ګریپ افغانستان باندې ګریپ وسوم شته. یو دا خبره داسې یو فورس نشته چې دا هغې ریټ چیلنج کړي. دویمه خبره دا ده چې تاسو د سیول سوسایټي حوالې سره خبره وکړه نو دا ډېر یو ښه سټیپ دی چې هغې داسې یو میټینګ کړی دی چې د هغې خبرې واوري دا مسله حل کړي د هغې کوم ریزرویشنز دي د هغې کوم ګیلې دي شکوې دي دا ایډریس کړي. دې حوالې سره که مونږ وګورو نو هر این جی او چې سیول سوسایټي چې جوړ شوي هغې سره پروجیکټ دي د هغې سپانسر دي د هغې ډونرز دي یا سوکس دي دغه تم کتل پکاري. نو افغانستان غونتی ملک کې خو تاسو ته پته ده چې بیرونی مداخله ډیر زیات پاتې شوی دی. نو سیول سوسایټي کې به هم قتل غوار یا ځای کې سیول سوسایټي از هول مونږ جرنلایز کولی نشو. دې ته هم قتل پکار دی چې سیول سوسایټي کې کوم این جی او کوم ځای کې کار کوي دې ډونر څه دي. خو ورال دا یو ډیر ښه سټیپ هغې اغېستلی چې هغې دې سره خبره کړې ده او د دې مسلې د حل کولو کوشش یې کړی دی. د دې نه علاوه که مونږ وګورو نو پاکستان یو ډیر پازیټیو تعمیري کنسټرکټیو رول دی. هغې دا کوشش کوي چې انټرنیشنل کمیونټي او طالبان د افغانستان حکومت رانږدې کړي، کم مس انډرسټینډینګ دی دا لرې کړي او د افغانستان عوام خلک چې کوم د مسلو نه مخامخ دی د هغې مسلو حل کې کوشش وکړي. دې حوالې سره که مونږ وګورو نو دا یو خبره ده چې د نو بلین ډالر حوالې سره که مونږ وګورو نو دا 2 ټریلیون چې لګېدلی دا په کومګه په حقیقت کې وګورو نو په افغانستان کم ځای لګېدلی دي. اخو کانټریکټرانو سب کانټریکټرانو وړي دي دا غو وخت منسترانو اډوایزران چې غو ډبل سټیزن شپ وسره اغه تنخواګانې براتلې افغانستان کې او پاتې کېدې کنه په یورپین یونین یا په نارت امریکا کې بینکونو ته وتلې. نو دغه حوالې سره کوم ډیټیل کې وګورو نو خبرې ډېری دي خو کوشش دا پکار دی چې مونږ فوکس کو د افغانستان د خلکو مسلې چې کم دي غرا وړاندې کو دغه د حل کې مونږه څه کوشش کولی شو هغه انټرنیشنل کمیونټي پای کې کوشش وکړي. صحیح لیاز علی صاحب، خالد بلتی تیر ورځو کې مونږ وکړه چې کم داده تحریک طالبان پاکستان پخوانی ترجمان همو ننګرهار صوبه کې چې د وجلې شو بیا رفی الله چې کم د ټي ټي پی کم یو کسو هغه باره کې بداوی لیکل چې دی کې دن نه چې کمی دا ډلې دي څوک د داعش سره تعلق لري څوک د حقانی ګروپ سره څوک د بل ګروپ سره د یو میډیشن به هم کوم د یو پکې یو ښه رول دغه په خیال بدده به پوزیټیو رول هغه هم وجلې شو. تاسو څه غنی دا وخت چې مونږ کوم د امن امان خبره کو پاکستان کې یا په ګیر چا پیر نورو سیمو کې آیا دی واقعیت سره په دې اثر پرې وته دي کوم واقعیت دا چې کوم الته کې د لیډرشپ وجلې شو خالد بلتی یا محمد خراسانی چې ورته وي ګوره تاسو چې کوم حالات ته اشاره ورکړه دا په افغانستان کې سره اوس نه دي. یو سړی چې کله جنگ ته راوځي نو په جنگ کې بیا هغوی دې ته تیاری چې څه مخکې هم زموږ نه څه ملګري چې کوم دی هغه وجلې کېدلی شي. دې اوسه پورې هغوی چې کوم دی په پاکستان سره الزام نه دی لګولی. موږ وګورو په افغانستان په پاکستان کې نو د پاکستان کې د بده مرغه دې وخت کې د دسمبر او بیا ورپسې جنوري کې د کلدم ټي ټي پی په حملو کې زیاتې راغلی دی. یعنی نن چې کوم دا د شمار د جنوري دی هغوی چې کوم جاری کړي دي نو هغوی ترمنځ محکم 42 حملې مونږ کړي دي په پاکستان کې. خو دغه 42 حملې دا هغوی دعوا هم ده خو په افغانستان کې امنیت چې کوم دی دې ته دوام ورکول پکار دي. د دې په حق له چې تاسو څنګه ویل چې دغه الته په حالاتو باندې د افغانستان طالبان کومنګ وګورو په هغه وخت کې چې کله امریکا رال او په دوی حمله وکړه
نو دا هم د دې پاکستانی طالبانو سره چې د پاکستان په قبایلی سیمو کې میشتو د دې خلکو سره اوسېدل د دې وجنه دا خلک دومره آسان نه دي چې دوی غوی له دومره سخت جواب ورکړي ځکه چې دا د دوی ملمانه پاتې شو اوس دوی دغه ملمانه دي یو سپو دغه دا اسپیکټ دی دوی هم چې کوم سیس دی هغه د داعش وجود دی آیا که پاکستان او افغان طالبان دواړه د پاکستانی طالبانو په وجود باندې هغوی باندې سخواله راولي نو تاسو ته پته ده چې د پاکستانی طالبانو ډېر چې په هغې کې شاهد الله شاهد په شان کمانډران هم شامل دي هغه تللي دي د داعش حصه جوړه شوي دي نو د دې وجې نه دا یره هم ده چې سیخ هم ونه سوځي او کباب هم ونه نشي د دې وجې نه دا سټرټجي روانه ده چې د هغوی سره د خبرو اترو عمل اوس د خبرو اترو دغه عمل چې کوم دی تاسو ته پته ده د نومبر په میاشت کې هم شوی د خبرو اترو معامل بیا هم پاکستان غواړي پاکستان دی وخت کې خبرې اترې هم کوي خو پاکستان په خپل سیمه کې امنیت هم غواړي د دې وجې نه پاکستان خپل وجود برقرار ساتل هم غواړي د دې وجې نه پاکستان د محمود یوسف صاحب د تا تیرې هفتې کم تک چې کم دی نو دا څه د عام تک نه دی که په دې ته په عام یو روایتي بلکه د پاکستان د قومي سلامتي مشر چې کوم دی دلته تللی او د پاکستان د افغانستان سره د تجارتي امور نه زیات د سلامتي د امور ایشوز دي د دې وجنه پاکستان په افغانستان کې هم امن غواړي خو پاکستان چیرې هم په خپل سیمه کې افغانستان په سر باندې چې کوم امنیت تغیر تاسو سر چون کې افغانستان کې ګرځیدلې مې په خپل تاسو ته ریسرچ هم کړی دی تاسو ته د افغانستان چې کوم ګراوند ریالټیز دي هغه هم تاسو ته پته ده لحاظ علي صاحب چې کوم خبره وکړه مونږ ګورو چې لکه دغه رفیع الله چې کوم اوجل شو یو خدا د بلوچستان چې کوم نېشنل هغه یلته موومېنټ دی د هغې سره هم تعلق د دنه پس بیا په لاهور کې واقع کیږي او هغې د دې ذمواري یا د دې پړه په خپل سر اخلي بلوچستان نېشنل بلوچ نېشنل آرمي چې کومه ده یو خدا د ټي ټي پی فرض کا مضبوطی کې نو دا صرف پاکستان د پاره به خطر نه بلکې افغانستان کې دنه چې کوم د طالبانو رژیم ورته مونږ وایو حکومت کو ورته نه وایو رژیم د داعش ته پاره هم یو خطر جوړې دی شي دغه کړیان څنګه تاسو یو ځای کوي یو بیا تړی دا ته پاکستان کې د امن امان صورتحال سره افغانستان کې دنم دا تاسو ډیر هم سوال کو دی حواله سره کوم وګورو نو یو خبره ډیره اهم ده هغه دا ده چې طالبان کله نه راغلي دي هغوی دا ویلي دي چې د افغانستان ځمکه به د یو بیرونی ملک خلاف بالخصوص د ګاونډي ملکونو خلاف نه استعمالیږي نو که ټي ټي پي داسې سیکټیویټي کی نو دا هغوی د اصولي پالیسۍ خلاف دی نو دا یو بنیادی خبره ده بل دا څنګه چې دی وسوي چې دا پاکستان محمود یوسف صاحب تللی نو هغه دا ټول د سلامتی والا خبرې دا ټول ډسکس شوي دي نو د پاکستان او د افغانستان د طالبانو منځ کې اصولي داسې هیڅ اختلاف نشته د سلامتی حوالې سره دویم خبره داره که مونږ وګورو نو دغه شل کاله چې افغانستان کې کوم حکومت او د نیټو په سوري د لاندې هغه د پاکستان هغې سره مونږ کمپیر کو نو اوس حالات ډیر ښه شوي دي او کوشش د دې خبرې په کار دی چې د افغانستان د خلکو معاشي مسلې حل شي نو دې سره به دا ترهګري په دې علاقه کې کم شي دویمه خبره داره چې کاغه ټي ټي پی او کاغه داعشي هغه دغه کومګ وګورو نو د افغانستان طالبانو حکومت ویل دي چې د افغانستان کې زمکه به نه استعمالیږي نو که د پاکستان خلاف ټي ټي پی هغه استعمالي او که داعش استعمالي دا د اصولي مواقف وایلیشن به نو دې کې د پاکستان او طالبان یو پیج باندې دي دویمه خبره داره ضرورت ته دې خبرې دي چې وسط ایشیا سره کم پایپ لاین دی د دولت آباد د ترکمنستان نه چې راوړي نو ترغونډي دا بیا هرات ته کندهار دی بیا کوټې ته داسې نو دغه پایپ لاین شو یا روډ شو یا تاسو ته خو پته ده چې د پېښور نه جلال آباد ته د سی پیک ته دا موټر وی چې دا نو دغه کې د پاکستان او د چین ډېر ښه یو پیچ باندې دي تجارت سیوا کول دي د افغانستان په لاره باندې وسط ایشیا سره چې کوم پایپ لاین دی موټر وی دا تړل دي گوادر سره نو دا ټول سیزونه چې د پاکستان او د افغانستان او د چین په دې باندې اتفاقی دا لاري جوړی شي دا تجارت سیوا شي نو د سیمه کې به غربت ختم شي د غربت خاتمه سره به ترهګرۍ کوم تر ډېره حده پورې کمی راشي لحاظ خو دلته اوس بله خبره دا کیږي لکه هغه ملکونه چې طالبان ته غوښتنه کوي یا بهرنۍ چې کومه دنیا ده چې تاسو مونږ تسلیم کوي دا غي موقف دا دی چې لکه ډاکټر صاحب کوم خبره وکړه دا خو یو بیانی ا دا کم چې مونږ ته د میډیا په ذریعہ یا دا غي د مختلفو بیانونو په شکل کې راځي چې را مونږ به دا کو دا کو دا کو مخکنه به مونږ مختلف یو خو
عمل دغه هغه سینه دی هغه لکه اکشن هغه سیمه ته نخکاری بل دا چې هلته د شتګرد تنظیمونه یا ډلې بیا متحرکیږي را یو ځای کیږي نو خلق خو بیا ظاهر د غتب هم دغه طالبانو ته نسی کنه نو زکه خو هغه تسلیم کین دغه بیانیه کې اکشن کې کوم تضاد د پدې سوای تاسو ګوره د بیانیه او د تضاد د حقوق خپل چون کی تاسو څوک پیسې درکې نو بیا غختنه به هم تناوی کی زه لکه تاسو په دې وخت کې پاکستان د ایف ټی ایف د لیست نه د وته د چکم تور لیست دا غیر د وته کوشش کوي دا کې دا غیر د پاره د ایف ټی ایف مطالبي مې ګری لیست چکم د ګری لیست دا غیر د پاره حکومت باقاعده قانون سازیانه وکړلې په بلا احکامات جاری کړل ایگزیکټیو اورډرز جاری شو یورپ چې تاله کلم یا امریکا چې تاله پیسې درکې دا غیر سر بداوی خامخه سره شرایط وې دا سې نه وي کغه د تعلیم په مد کې پیسې ورکې نو دغه د تعلیم په مد کې پیسې کې وې د اخکار ویلې چې دی باندې بل جنکو تعلیم یو دومره پرسنټیج دی جنکو تعلیم هم تاسو کوي صحیح هغوی که هسپتال کې طالب پیسې درکې نو هغوی تاسو ته د اخکار ویلې چې دا به د ماشومانو د پیدا کېدو چې کوم سیکشن دی په هغې کې به یو لویه برخه د دې خرج کیږي دې وکې افغان طالبان چې کوم دی د دې متعلق موږ که ویلی شو خلک یو کنسپټ زمونږ د دې وخت دا دی د 15 اگست نو چې افغان طالبان بدل شوي دي دا یو عمومي تاثر دی چې هغه د 1995 د 2001 والا چې کوم طالبان دي دی او هغوی کې فرق دی ګوره دې وخت کې سوال دا دی چې هغه قیادت د عبدالغنی برادر په شکل کې د متقی صاحب په شکل کې د نور په مشرانو په شکل کې هغه بدل شوی دی هغوی دوهې ته لاړل هغوی لاړل سعودي عرب ته هغوی د یورپي ملکونو د مشرانو سره خبرې اترې وکړې هغوی د امریکې سره په میاشتو میاشتو خبرې وکړې هغوی د خبرو اترو چل هغه چې د ډیپلوماسي موږ سره وي هغه سیزونه هغوی د انټرنیشنل لیول زده کړل خو دې وخت کې لاندې چې کوم رایټر لاندې چې کوم فایټر دی دا راته وایي هغه فایټر خو په دې چې کوم جنګیالی وو هغه په دې جنګ کې ده چې یاره موږ چې کوم اهداف دي هغه به موږ په دې حاصلو دی وکه افغانستان ته ما وختي چې کوم خبره وکړله هغه دا ده چې افغانستان سره د معاشي وسیلو سره سره د انساني وسیلو هم کمې ده هلته په یونیورسيټي کې د پروفیسورانو کمې ده هلته په هسپتالونو کې د ډاکټرانو کمې ده هلته په بانکرانو په بانکونو کې د بانکرانو کمې ده هلته تاسو مونږ په دې سیکریټریټ مونږ ته ډیر معمولی ځخکاري خو تاسو ته په دلته چې کوم خلک کیوري ناستي اسې نه نه تاسو په خپل په یونیورسيټي کې په تدریسي عمل کوي نو دې تدریسي عمل ته سر تاسو داسې نه یې ګینه پړومبې ورزراله بلکې د دې لپاره تاسو سبق دا غي تجربه و د دې وجې په افغانستان کې د سیزونه کوم نه لیکي نو دا غي د لپاره به هغه ملکونه چې هغه تعالی امداد درکې بیا به هغه بلا سیزونه هم تمني دی وخت کې افغانستان ته تاسو ته پته ده چې د ملکی سطح باندې یعنی یو ملک په سطح باندې افغانستان ته امداد نشي ورکړل کېږي بلکې افغانستان ته چې کوم امداد ورکړل کېږي نو هغه د ډونرز په ذریعہ ورکړل کېږي یعنی آی سی آر سی امداد ورکړي الخدمه فاونډیشن امداد ورکړي بورسره چې کوم نور تنظیمونه امداد ورکړي د دې تنظیمونو په ذریعہ لګیا دي امداد شروع دي خو چاره هم تاسو ګورئ دی او ملک په ساته چې کوم دی هغه امداد لړۍ نه در روان دی وخت کې افغانستان ته ټول کې غټه مسله چې کوم دغه تسلیم کړو د ناروی حالیه تک د دې یو کوشش دی خو ماته ښکاری نه زه چې کله د طالبان پیسې د ګورم نو دی وخت کې د افغانستان لخوا داسې ګامونه نه دی پورته کړی شوی زه صرف تاسو ته دغه اشاره د پاکستان د ګری لیست نه د وټو د پاره سمره کوشش وکړه استاسو مخې ته ده سمره قانون سازي وشره د قومي سملې نه والا د صوبایي سملو پورې خو هغه قانون سازي باوجود پاکستان له نیټه ورکړی کی تاسو صرف دې سوچو کې چې په افغانستان کې هلته حکومت مکمل توګه د جنگیالو دی نه چې د حکومتي واکمن سټیټسمن چې موږ ستوي نو د دې وجې نه افغانستان تسلیمېدو کې به وخت لګي او دا تسلیمېدل چې څومره ډیلې کېږي د افغانستان په معاشي صورتحال باندې به د اثرات خراب اثرات پرې وځي جی ډاکټر صاحب اوس په دغه 13 میاشت کې په جنوري کې چې د چین او د ایران ترمنځ یو داسې یو استراتیژیک پارتنرشپ یو اګریمنت پیل شوې د پاغي کار روان دي چې راتلونکو 25 کالو لپاره به دغه ملکونو بیا د سیمې غیر چاپیر چې کوم نور ملکونه دي د ترقۍ د پرمختګ د بیا ودانۍ لپاره به دای کار کوي خو دغه هر څه کې مونږ ګورو چې د چین هغه مر دلچسپي په افغانستان کې نخکاری سمره چې پکار ده یا سمره افغانستان یا انټرنیشنل کمیونټي تملری د دې سوجه ده دی حوالی سره کومنګ وګورو نو واقعي ایران سره چین ډیر نږدې شوې ده او چین ایران کې خطاس ته پدا چې هایډرو کاربن تیل دی کافی دغه لحاظ سره چین ته ضرورت ده نو د دې حوالی سره د چین او د ایران منځ کې دا
ډیر نیس دیوال سلور سو عرب ډالر به انویسټ کوي چین په ایران کې جی افغانستان د پاره داسې خبر نشته دی دا یو ډیر خو ډیولاپمنت دی چې په دې سیمه کې د ایران او چین یو سر یو بل سره رانیس دی شوې دي د حوالے سره چې چین چا سره تعلق حقیقي دا غي مثبت پازیټیو اثرات په پاکستان باندې پریوزی نو دا یو ډیر ښه ډیولاپمنت دی دویم طرف ته تاسو وایئ چې افغانستان او د افغانستان صورتحال بالکل مختلف دی هغه ایران سره نه دی کمپیر کول پکار د ایران حالات بالکل بدل دي هغه سره ریسورسز دی افغانستان د بده مرغ و سره هغه ریسورسز نشته د تیرو سلویختو کالو داسې هلته بدامنی ده خو د دې نه باوجود چې مونږ ګورو نو افغانستان چې د چین او پاکستان کوشش داري چې دا د سی پی کیسه جوړ شي د موټر وی جوړ شي د دین علاوه کته څو ګوره نو کابل سره نږدې چې کم التا کې منرلز دی باغی کې چین انویسټمنټ کړي دا غا د انویسټمنټ نه رستو کیږي نه التا غا انویسټمنټ کول غواړي وخت یې دو سره سره کستا سو یادی چې د افغانستان ډیلیګیشن چین ته تللو نو دا غي ډیر زیات خاصرات راغلي دي د دین علاوه کوم ګورو نو د چین حکومت دا غلری چې شینجیانګ چیرې چونکه دا غي بارډر بدخشان سره لګیدل دي نو چې شینجیانګ کې وی غور حواله سره افغانستان چې کم ماضی پاتې شوې د چین غواړي دا چې هغه له ها سره شینجیانګ کې سیاسی عدم استحکام رانشی دی حوالے سره کتا سو د پرائم منسٹر پاکستان پرائم منسٹر دا بیان وګوره نو هغه ډیره ښه خبره کړی دا چې د یورپ او د ویسټ د مغرب ملکونه چې دی هغه خود ویغور او د شینجیانګ خبره کی دا هغه د مسلمانانو خبره کی خود کشمیر د مسلمانانو سو خبره نه کی چې دا هندستان دلته انساني حقوق پامال کی نو کچره مونږ وګورو نو د ریکګنیشن حواله سره کچره یو سټانډرډي نو افغانستان دا ډیزرو کی چې ریکګنایز شي خود بده مرغه مغرب چې دا هغه دوه سټانډرډ دی کچری مونږ اسرائیل ته وګورو اسرائیل سونه د اقوام متحده د ریزولوشن وایلیشن کړی دی په کادرې چې اخو ډی ریکګنایز شي دا هندستان موجوده حکومت چې سکی د انساني حقوقو حواله سره په کشمیر کې په آسام کې نو په افغانستان کې خو هغه لحاظ سره انساني حکومت نه پامال کیږي نو ضرورت ته دې خبرې دی چې افغانستان ته مکور کړی شي که د افغانستان چې سونه الته ریټ د ګورمنټ مضبوطیږي نو دونه حواله سره به الته انساني حقوق پامالی کې کمی راځي دې حواله سره که چېرې مونږ وګورو نو د چین او د پاکستان کوشش داري چې په دې سیمه کې ترقی راشي چې ترقی راشي افغانستان کې به ترهګرۍ کې کمی راشي دې حواله سره ضرورت ته دې خبرې دی چې انټرنیشنل کمیونٹی وګوري چې د مودی حکومت په هندستان کې کوم ظلم کوي زیاتې کوي انساني حقوق پامال کوي د بنیاد پرستی سیواکي هندو بنیاد پرستی نو پکارداري چې دا غي مخنیوي وشي که دغه مخنیوي ونشو نو دا بنیاد پرستی فاندامنٹلزم او انساني حقوق او ترهګری باندې کابو راستل بګران شي خو دې سره دا خبره هم د چین چې کلمون خبره کوو کله چې دا وکیو ملته پیدا شو د خلا پیدا شو چې کله امریکا ته نه لاړه او نور ملکونو تن لاړل نو دا یو تمه ښکارا کیدا هغه ټیم کې چې چین به د غزې د خلا به پور کوي د ځای به نیسي خو هغه هم اونکړی شو په دې هم لږ مختصر خبرو کوي لږ برا شو خیبر پښتونخوا ته مونږ هغه ابتدایي کې دا خبره هم وکړه چونکه د امن امان په حواله خبره کوو دلته تیر ورځو کې چې کوم د عیسائی برادری سره تعلق لرونکي چې کوم یو دوه کسانو هغه وژلې شو بیا طاهر اشرفي صاحب چې کوم دی د وزیر اعظم چې کوم سلاکار دی هغه بیا راغلی او هغه لاړو د مذهبونو ترمنځ د هم آهنګۍ قایمولو دغه کوشش ته څنګه ګوري او د لاین آرډر دغه مسلې ته څنګه ګوري ظلم به ته پوسټ افغانستان په حق لدی او افغانستان په حق لدی وخت چې کوم دین افغانستان په خپل رویه کې لچک راولي ځکه چې افغانستان دی وخت د بین الاقوامی نړۍ ته محتاج دی نه چې نړۍ به افغانستان ته محتاج ده چې کله محتاج یې نو بیا به ته د هغوی خبرې منې به افغانستان به په بلا رویو کې خپل لچک راولي او که دغه لچک نه راولي نو په تاسو د چین چې کومه خبره وکړه چین صرف به زه ذکر کوم په دنیا کې چې کوم ماډلز مونږ د ډیولپمنټ کتلي دي نو د چین خپل ماډل دی تاسو ته پته ده چې د امریکې خپل ماډل دی امریکې په پاکستان کې چې څنګه موږ غواړو امدادي هلې ځلې ساتلي نو هغوی براه راست راځي او په دې ځایونو کې د سیول سوسایټۍ د لارې د حکومت د لارې ټول سټیک هولډرز ځان سره بوزي او په هغې کې هغوی هلې ځلې کوي هغوی هسپتالونو کې ډاکټرانو له براه راست تنخواګانې هم ورکوي خو دوایان هم ورکوي هغوی فری میډیکل کیمپونه هم د مختلف ارګنایزیشن د لارې لګوي هغوی مختلف پروجیکټ هم لګوي چین دا نه کوي چین چې کوم دی هغه که روډ جوړوي نو د هغې روډ کې د اخري انجینیر پورې کس هم چینی وي
د دې وجې نه هلته لوکل هغه د روزګار دغه ذرایع چې کوم دی هغه غشان نه پیدا کیږي څنګه چې په امریکن ماډل کې پیدا کیږي. د دې وجې نه د چینی ماډل نه بلکې تاسو وګورئ روس هم ویلي چې موږ به دې وخت کې ورکو. دې وخت کې چین چې کومه سی پیک روټ دی د سی پیک د روټ لپاره مولا عبدالغنی برادر د 15 اگست نه وړاندې افغانستان ته تللی او هغه ښکاره توګه وختي د پروفیسر صاحب زه به د دې خبرې سره پخلی وکړم دا یو خبره هغوی کړې وه چې تاسو امریکې سره دا خبره ټول دنیا ته کړی دا چې زمونږ ځمکه به د بل چا خلاف نه استعمالیږي. نو دا ځمکه په بلوچستان کې د سی پیک خلاف استعمالیږي نو هم د دې ذمواري به په تاسو وګوره ځي او که دا په پښتونخوا کې راځي نو هم تا به راځي. او د هغې تاسو ته پته ده چې دلته زمونږ کوم د چینی د داسو چې کوم ډیم پروجیکټ و په هغې کې هغه حصه شوې ده او په هغې کې نه چینی انجینران چې کوم دی وجلې شوي دي. دا څه داسې معمولي پیښه نه وه نه وه دا بلکې په هغې کې چې کوم دی بیا وروسته د هغې حکومت دغه کړو چې دې کې ټي ټي پي انوالو وه. زه صرف په دې کې دا خبره کوم چې دا دغه ځای ده نو دا دومره اسانه خبره نه افغان طالبان به چې کوم دی د دې سیز پخلی کوي. دویمه خبره تاسو دلته وکړه په پاکستان کې د امنیت ما تاسو وختي ویل لري چې د بده مرغه بلها دلته ترهګر ډلې دي او دغه ترهګر ډلو په پلته کوڅه کړي دي. وخت لحاظ علي صاحب تاسو ډیره مننه کوم چې تاسو راغلي وخت مراک پروفیسر ډاکټر زاهد انور صاحب تاسو مننه کوم چې تاسو راغلي وخت مراک جی کتونکو تاسو هم مننه کوم پروگرام تاسو کته اخره کې د پوهانو د ملګرو د ملمنو د خبرو تر پرانا کې به صرف یو خبره دا او کله چې موږ د افغانستان خبره کوي یا د طالبانو د ریجیم انټرنیشنل ریکګنیشن خبره کوو د اخلاقیاتو خبره خود تل تو شو خو اداد هم واضح وي او د هر چا ته پته ده چې ملکونه پالیسیانې چې دغه صرف په اخلاقیاتو نه چلیږي هغه د پاره پاور پکاروي هغه د پاره نور وسایل پکاروي او هغه کې قومي مفاد هم مخې ته ساتلی ورسره ورسره د هغه ټولو غونډیانو ملکونو مفاد هم نظر کې ساتلی او دغه تحفظ یقیني کولوي څوک چې د هغه ملک په ترقۍ کې په خوشحالۍ کې بیا ودانۍ کې کردار ادا کوي. د پاکستان کردار همیشه ډیر زړه پورې پاتې شوی دی او هر چا منل همدې الله پاک دی وکړي چې سیمه کې د امن راشي خوشحالي دې راشي ترقي دې راشي. اجازت غواړو د الله پامان.